بسم الله الرحمن الرحيم. اکستراکشن چې دی دا زموږ یو نوی ټاپک دی. مخکې موږ ویلي چې موږ کیمیاوي طریقو باندې کولای شو چې موږ خارجي ایون چې دی د محلول څخه څه کو هغه لرې کو. په فزیکي میتودونو کې موږ سره اکستراکشن چې دی اکستراکشن میتود باندې موږ کولای شو چې موږ خارجي ایون چې دی دا موږ لرې کو. موږ څنګه کوو چې موږ خپل اوبلن محلول چې کم دی چې هغه کې زموږ ایون دی هغه منگا یو داسې محلل سره یو ځای کوو چې د هغې محلل اوبو داسې عضوي محلل سره یو ځای کوو چې هغه عضوي محلل په دغې اوبو سره حل نه وي. یعنی اوبلن محلول او عضوي محلل د خپل منځ کې حل نه وي. دا دواړه یو بل سره څه شي؟ موږ یو چې دا دواړه موږ سره یعنی عضوي محلل او اوبو دا یو بل سره امیسیبل یو بل سره حل نه امیسیبلی او امیسیبل ان دې موږ سره دوی ترمنځ یو اوبه ما سره قطبی دي صحیح ده. او عضوي محلل به خامخا غیر قطبی داسې عضوي محلل چې غیر قطبی او بخی صحیح ده. نو مثال په توګه سایکلو هیگزان صحیح ده. دا موږ سره غیر قطبی دي صحیح ده. چې داسې محلل سره به یو ځای کوو چې هغه امیسیبل یو سره حل نه وي. محلل عضوي محلل په اوبو کې حلیږي نه یعنې غیر قطبی محلل به ورسره موږ یو ځای کوو. او دا امیسیبل هغه وخت کې چې کله دوی ډایلیکټریک کانسټنټ تر منځ فرق ډېری د اوبو ډایلیکټریک کانسټنټ 98.2 دی او سایکلو هیگزان تقریبا 2.02 دی. نو دا دوی تر منځ توپیر ډېر زیات دی. نو د خپل منځ کې حل نه دي صحیح ده. سایکلو هیگزان په اوبو کې نه حلیږي اوبه په سایکلو هیگزان کې نه حلیږي. اوکې نو کله چې موږ خپل عضوي محلل یو ځای کړو او بخی خپل اوبلن محلول دا موږ یو ځای کړو د عضوي محلل سره صحیح دوی ترمنځ به کمی څو طبقې جوړ شي. دوی ترمنځ دوه طبقې جوړیږي. مثلا دغه فاز یو چې دی ما سره لومړی فاز چې دی دا داسې ونیسئ چې دا اوبه دي. نو اوبو کې ما سره مواد ډېر دي اے مواد ما سره ډېر دي او په بی دویم پاس کې یعنی عضوي محلل کې ما سره مواد چې دي کم دي. نو ما سره به ټول عمر ما سره مواد چې دي د زیات غلظت نه ځي کم غلظت ته. نو ما سره به مواد د فاز 1 نه ځي فاز 2 ته صحیح ده. نو کله چې فاز 1 نه ځي فاز 2 ته بیا فاز 2 نه ځي فاز 1 ته نو دوی یو وخت داسې راځي چې دوی ترمنځ فاز 1 او د فاز 2 ترمنځ چې دی څه راځي فاز 1 او فاز 1 ترمنځ د دې کیمیاوي پوټینشیل چې دی یو ځای کیږي یو شان کیږي. کله چې کیمیاوي پوټینشیل یو شی شو کیمیاوي پوټینشیل د فاز یو کیمیاوي پوټینشیل د فاز 2 دا موږ سره یو شان کیږي. نو بیا موږ د فزیکي کیمیا نه موږ ویلی شو چې کیمیاوي پوټینشیل د فاز 1 جمع آر ټی ایل این اے د فاز یو همدارنګه کیمیاوي پوټینشیل د فاز 2 جمع آر ټی ایل این اے د فاز 2. نو بیا یو بل نه منفی کوو د فاز یو نه زه فاز 2 چې دا منفی کوم نو ما سره به او دا آر ټی د فاز د آر ټی ایل این اے فاز 2 نه زه آر ای ټی ایل این اے فاز یو چې دا زه منفی کوم بے آر ټی مشترک اخلم او بے معادلې دې خوا ته راړم صحیح ده. نو دا کیمیا پوټینشیل د فاز یو مائنس کیمیا پوټینشیل د فاز 2 دا منفی ڈیلټا جی سره مساوي د فزیکي کیمیا نه او آر ټی ما مشترک اخلم سیدا آر ټی نو دلته ما سره ایل این اے فاز 2 مائنس ایل این اے فاز یو پاتې شو آر ټی ایل این اے فاز 2 مائنس ایل این اے فاز یو پاتې شو موږ سره. کله چې دا موږ ایل این اے فاز 2 مائنس ایل این اے فاز یو نو بیا موږ سره ریزي اصول دی چې دا موږ سره تقسیم حالت ته واوړي صحیح ده. بیا موږ سره دغه برخه چې ده دا موږ سره این اے فاز 2 ډیوارډ بای فاز یو صحیح ده. فاز 2 فاز 2 موږ سره څه دی دا موږ سره او عضوي د دې موادو غلظت چې ده اکټیویټي چې ده د عضوي محلل کې او غلظت ما سره پته شي کې په اوبو کې فازیو کې. او دا موږ سره مساوي د څه سره دا دوی خپل منځ کې یو خاص تناسب دی ځکه کیمیاوي پوټینشیل د دوی یو رقم دی. دوی په خپل منځ کې یو خاص نسبت پر لري کله چې دوی ترمنځ تعادل و. نو دا موږ سره مساوي د کی پی کی پی سره کی پی چې د موږ سره پارټیشن کانسټنټ دی د توزیع ثابت دی یا دې ته موږ ډیسټریبیوشن کوفیشنټ یو د توزیع ضریب ورته یو څه ورته یو موږ د توزیع ضریب. نو موږ سره مواد به په فاز یو فاز 2 کې ځان دغه کوي به موږ سره تقسیمی به توضیح کیږي به فاز یو کې په اوبو کې همدارنګه موږ سره په عضوي محلل کې. نو کله چې موږ سره توضیح شو نو بیا زه څه ورچوم زه یو مناسب ریجنټ ورچوم
زه شي ورا چومه یو مناسب زه ریجنت ورا چومه مثلا ام دی لمړی مونږ چیو کو چې مونږ خپل اوبلن محلول چې کوم دی دا مونږ راوغسته او زی محلول سره مې یوځای کو او نه بعد به زه ریجنت اور علاوه کوم اور علاوه کړم کله چې زه ریجنت اور علاوه کوم نو زمونږ چې کوم ریجنت زمونږ چې کوم ایکس دی زمونږ چې کوم آیون دی دا به دې ریجنت سره یوځای شي دا به دې ریجنت سره یوځای شي او دا به څه جوړ کړي دا به یو کمپلیکس جوړ کړي دا یو رنگ مرکب به جوړ کړي بیا به دا زمونږ دغه ریجنت دا به د اوبلن برخې څخه د اوبلن محلول څخه دا به ځي عضوي محلول خواته ده او خارجي آیون به څه کېږي ما سره خارجي آیون به دا جلا کېږي نو خارجي ما سره په اوبلن برخه کې پاتې شو او زما عضوي محلل چې کوم دی زما او بخې زما چې کوم کمپلیکس دی دا عضوي محلل ته لاړه صحیح ده نو په دې طریقه باندې موږ خپل ریجن چې کوم خپل آیون چې کوم وو او موږ د خارجي آیون چې کوم موږ هغه جلا کړو بل موږ سره موږ مثلا مثال په توګه موږ داسې کولای شو چې موږ سره اوسپنه ده کوبالټ دی مولبډینم دی او داسې نور فلزات دي موږ غواړو چې تا سیانیت کمپلیکسونو په صورت کې دا موږ جلا کړو او همدې اکسټرکشن میتھډ باندې جلا کړو د اوسپنې همدارنګه کوبالټ همدارنګه مولبډینم دی ایم او دی ملاډر مې دی او د دې تای سیانیت کمپلیکسونه زه غواړم چې اکسټرکشن په وسیلې شي کوم زه جلا کوم نو زه شي کوم چې دې لپاره زه کم سالوینټس د خوبلن محلول نه دي نو دې لپاره زه ډای ایتای لیتر ان اوزي محلول نه چې کوم دي زه ډای ایتای لیتر سره زه استفاده کوم د ډای ایتایل ایتل ډای الکتریک کانسټنټ الکان سو دی سلور اشاره درې صفر دی ډېر زیات کم دی نو دا په اوبو کې امیسیبل دی اوبو سره اوبو کې حلیږي نه ځکه غیر قطبی دی صحیح ده او همدارنګه ایمایل الکوهل عام طور پر الکوهل چې دی دا واټر سالوبل دی لکه مثال میتانول او ایتانول جنرل مشهور الکوهل دی صحیح ده دا موږ سره میسیبل دی اوبو کې په هر فیصد سره دا منحل دی خو ایمایل الکوهل کې ایمایل الکوهل سی ایچ درې سی ایچ سی پنځه ایچ یولس چې کوم دی او او ایچ نو دی موږ سره غیر قطبی برخه یعنی دا برخه ما سره ډیره لویه ده پنځه کاربن دی غیر قطبی هایدروکاربن برخه ده نو دی وجنه دام ما سره څه دی دام غیر قطبی دی دام څه دی موږ سره غیر قطبی دی نو زه چې کوم چې د اوسپنې کوبالټ او د مولبډینم د تایو سیانیت کمپلیکسونه زه اکسټرکشن کوم او زه دغه اوبلن محلولونه د دوی زه چوم په ډای ایتایل ایتر کې یا مثلا زه چوم په ایمایل الکوهل کې دې ته موږ یو ایمایل الکوهل صحیح ده نو دا چې کله ایمایل الکوهل یو ځای کړلو هغې نه بعد زه بیا دې سره زه ریجنټ ورچومه صحیح ده تایسینیټ یا مثلا ما سره اول څه دی چې د اوسپنې کوبالټ او مولبډینم دي نو د دوی زه غواړم چې دا یو بل نه جلا جلا کړم نو تایسین زه به دا الکوهل کې واچوم یا به د تایسینیټ ورچوم او کله چې تایسینیټ ورچوم نو ما سره به مواد چې دي د اوبلن برخې نه دا به زي ما سره عضوي برخې ته صحیح ده دا به عضوي اوبلن برخې نه به ما سره ځي عضوي برخې ته او دې طریقه باندې زه خپل آیونونه چې دي زه کولی شم چې زه دا یو بل څخه کوم جلا کوم اکسټرکشن چې کوم دی اکسټرکشن چې کوم دی اکسټرکشن دا د پریسیپیټیشن نه خدای در سوب نه اکسټرکشن میتود د پریسیپیټیشن څخه ګټور دی والی یو ګټه دا ده سطحی تماس ساحه په اکسټرکشن کې کمه ده انټرفیشل دغه چې ورته موږ یو سطحی
سطحي تماس ساحه سطحي تماس ساحه په اکستراکشن کې د رسوب څخه د رسیپ د پریسیپټیشن څخه د پریسیپټیشن څخه څه ده د رسوب څخه کم ده کوم رسوبي میتونه چې ګرامیټری څخه څه ده دا کم ده یو نیو بل سره تماس دی کمی د اینو دویم جذب غیزی ابزارشن جوړته وي جذب غیزی صحیح ده چې کوم احلال کوي نو دا په اکسٹرکشن کې کمی راځي جذب غیزی چې هغه موږ سره احلال سبب ګرځي نو دا په پرسیپیټیشن عملیه کې په رزوبي عملیه کې دا موږ سره زیاتې دي خو په اکسٹرکشن میتود کې جذب غیزی په اکسٹرکشن میتود کې جذب غیزی په اکسٹرکشن میتود کې هغه نه لیدل کیږي میتود کې نه لیدل کیږي ځکه چې فازونه یو بل نه بالکل جلا جلا دي دریم ګټه د اکسٹرکشن ښه دی د پریسیپیټیشن څخه اکسٹرکشن میتود د پریسیپیټیشن څخه ښه دی پریسیپیټیشن څخه څه شی دی دا ښه دی دریم دا دی چې په اکسٹرکشن کې جلا کول د موادو جدا کول دا په تیزۍ سره ترسره کیږي ځکه که ته رسوب عملیه کې پریسیپیټیشن کې رسوبي عملیه کې نو اول خو به رسوب جوړ کړي بیا به څه کوي ته دا فلټر کړي بیا به یې وینځي نو ډېر وخت سره نیسي صحیح ده نو د اکسټراکشن میتود فاسټ دی اکسټراکشن میتود کې د موادو جلا کول بیلول دا په تیزۍ سره ترسره کیږي نو کله چې مونږ لکه مخکې چې مونږ وویل چې مونږ سره دوه فازونه دي صحیح ده دا مونږ سره فاز یو دی او دا فاز ٹو دی صحیح ده ما سره مواد لومړني پاس کې وو نو د دې ترمنځ دغه موادو توضیح د موادو توضیح د آیونونو توضیح دا مونږ سره یو خاص نسبت سره به کیږي سی او ارګینک تناسب د سی ڈبلیو دا یو خاص تناسب کې به دا مونږ سره دغه مواد چې مونږ سره د دې دوو فازونو ترمنځ چې توضیح کیږي د عضوي محلل او د اوبو محلل ترمنځ نو دې دا مونږ سره یو خاص نسبت په دوی ترمنځ صحیح ده خاص نسبت باندې د دې په یو برخو کې چې کیږي دا مونږ سره توضیح کیږي کله چې دواړو کیمیاوي پوټینشیل یو رقمي تعادل د دوی ترمنځ راشي او دغه نسبت چې دی سی او ارګینک نه غلظت په عضوي طبقه کې او غلظت د موادو په اوبو طبقه کې دا مونږ سره د یو کانسټنټ سره مساوي دا به د دې موادو دپاره د هرې مواد دپاره به دا یو ځانګړی ثابت وي د هرې مواد دپاره به دا چې مونږ سره دا مونږ سره ثابت وي چې دغې ته مونږه لکه پاس چې مونږ ویل دي ته مونږ ډسټریبیوشن کانسټنټ هم یو او ډسټریبیوشن کوفیشنټ هم ورته یو د توضیح ثابت هم ورته یو او د توضیح ضریب هم دې ته مونږ یو ګوره لومړ دې معادلې څخه دا معلومیږي چې توضیح چې دا ډسټریبیوشن د موادو توضیح کیدل دا د محلول د غلظت پورې اړه اړه نه لري ځکه محلول د موادو غلظت په عضوي طبقه کې څومره دی د محلول د موادو غلظت په اوبلن اوبو یا اوبو کې څومره دی نو د محلول د غلظت پورې مونږ سره کانه لري او د دواړو قیمتونه که یو مقدار کمیږي د بل مقدار هم کمیږي بس مثلا عضوي طبقه کې یو شی کمیږي نو په اوبلن طبقه کې هم په هماغې اندازه کمیږي که اوبلن طبقه کې د یو شی قیمت زیاتیږي په هماغې اندازه به په عضوي طبقه کې هم زیاتیږي ځکه دا قیمت د دغې موادو دپاره
په دواړو طبقو کې څه دی ثابت عدد دی نو که یو کمیږي بل بن کمیږي کې یو زیاتېږي بل به مونږ سره زیاتېږي خو دا کا قیمت به مونږ سره ثابت راځي نو که په اوبلن طبقه کې د موادو غلظت کمیږي په عضوي طبقه کې به هم کمیږي که په اوبلن طبقه کې د موادو غلظت زیاتېږي نو په عضوي طبقه کې هم د موادو غلظت په هماغه اندازه باندې زیاتېږي کم چې کمیکل پوټینشیل په انداز په وخت کې په تعادل حالت کې دوی چې کوم فیصدی وه په هماغې فیصدی په اندازه به دوی غلظت کمیږي او زیاتېږي به نو د دې مادې نه ساده معلومیږي چې محلول غلظت چې دی دا ثابت دی که مواد غلظت په اوبلن فاز کې کمیږي نو په هماغې اندازه به په عضوي فاز کې څه کېږي کمیږي نو که مونږ تازه عضوي محلل ور علاوه کوو صحیح ده مونږ اضافه تازه عضوي محلل چې دا ور علاوه کوو نو مونږ سره مکمل اکسٹراکشن کیږي که مونږ اضافه عضوي دغه محلول ته مونږ عضوي محلل اضافه ور علاوه کوو نو ما سره کمپلیټ اکسٹراکشن صورت نیسي مکمل اکسٹراکشن مکمل توګه مونږ کولی شو چې مونږ مواد ګوره مونږ ته اوبو طبقه لرې کړه صحیح ده د اوبه خی د عضوي طبقه نو بیا ما سره د اوبو سره بیا طبقه جوړه شوه که نه مثلا که دغه فاز ته زه لرې کړم دا فاز ته لاړ نو بیا فاز ون کې څه مواد دي ما سره که نه فاز ون کې به مثلا درې مالیکیوله پاتې مثلا څلور مالیکیوله پاتې دي او دې کې زه عضوي طبقه بیا واچوم نو دوه به بیا دلته راشي مثال په توګه صحیح ده دا عضوي طبقه ته بیا لرې کړه عضوي طبقه چې تللې کړه په فاز ون کې تا سره خو دوه مالیکیول اوس پاتې دي یو به دلته راشي څه به شي مونږ سره یو مالیکیول به دلته راشي عضوي طبقه ته بیا لرې کړه صحیح ده نو ما سره به چې څومره ته کې عضوي طبقه ته ډېره استعمال ډېره ایر علاوه کې هماغه اندازه به ما سره مواد زیات غلظت نه راځي کم غلظت ته چې ته مونږ څه یو دې ته مونږ کمپلیټ اکسٹراکشن یو صحیح ده او دا په هغه وخت کې که کا قیمت لوړ صحیح ده کا قیمت لوړ وي نو مونږ بیا کمپلیټ اکسٹراکشن مکمل اکسٹراکشن چې دی په مکمله توګه په مکمله توګه مونږ زد شي کولی شم اکسٹراکشن کولی شم پوره ډول باندې زد شي کوم اکسٹراکشن کوم خو شرط پد شي چې کا قیمت به مصرف شي کا قیمت به لوی خو په کلرومیټر کې مکمل اکسٹراکشن ته خو ضرورت هم نه صحیح ده مونږ مکمل اکسٹراکشن ډېر کم صورتونو کې کوو خو د اکسٹراکشن درجه چې ده د معیاري محلول دپاره او همدارنګه نامعلوم محلول دپاره باید یو شان وي د اکسٹراکشن ډیګري آف اکسٹراکشن چې کوم دی ډیګري آف اکسٹراکشن د اکسٹراکشن درجه چې ده باید د معیاري محلول او نامعلوم محلول باید یو شان وي بس دا کافي دی نامه محلول یو شان وي ښه بله دا مونږ سره چې کومه معادله ده چې سي صحیح ده سي د ارګینک ډیوایډ بای سي د واټر یعنی غلظت په عضوي محلل کې او غلظت په اوبو محلل کې دا مونږ ویل چې دا مونږ سره کا سره مثال دی او ښه ما ویل چې ښه دا سړی داسې ولیکي چې اکټیویټي مونږ واخلو فعالیت مونږ واخلو فعالیت د اے په عضوي پاس کې فعالیت د اے صحیح ده د فاز په اوبو اوبلن پلاس اوبلن پاس کې صحیح ده دا باید واخلو اکټیویټي ښه راځي نو دا معادله هغه وخت کې صدق کوي چې د دواړو فازونو کې مالیکولي کتله چې ده دا دواړو کې یو شان وي مالیکولي کتله په دواړو فازونو کې
یو شان دغه غلزت ته کنه اسن چې یو کې یو مالیکول کتله بلکې بل شي صحیح ده بیا موږ سره صدق چې دان کوي صحیح ده او دې ته موږ داسې ویلی شو چې موږ داسې ولیکو چې د محصولاتو فاز محصول فاز او د تعامل کوونکو فاز تقسیم شته دی محصول فاز تقسیم پر تعامل کوونکو فاز صحیح ده او دې ته موږ د مالیکولونو فعالیت یو مالیکولر اکټیویټي صحیح ده مالیکولر اکټیویټي یعنی مالیکول دا ګور اکټیویټي ده کنه مالیکولي فعالیتونه د عضوي فاز او پوبلن فاز کې نو باید یعنی موږ سره دغه معادله چې کومه ده د پاسنۍ معادله چې موږ ولیکله دا به هغه وخت کې به صحیح صدق کوي صحیح وخت کې به صحیح کله چې ما سره مالیکولي کتله په دواړو فازونو کې یو شان ځکه غلظت دی غلظت ډیوارډ بای سمتنګ یعنی مولز ډیوارډ بای مالیکولي کتله ده مالیکولي کتله باید موږ سره شي دا موږ سره یو شان اوس که چېرته په یو فاز کې پولیمرایزیشن ترسره شي که چېرته په یو فاز کې پولیمرایزیشن وشي پولیمرایز شي پولیمرایزیشن وشي پولیمر پکې لا جوړ شي پولیمرایزیشن وشي نو بیا تعدل چې دی بیا پیچلی کېږي تعدل چې کېږي بیا پیچلی کېږي مثال په توګه موږ سره ټو دوه مالیکیولا په اوبلن حالت کې دي په اوبلن فاز کې دوه مالیکیولا دي او کله چې دوی عضوي فاز ته لاړل دوی نه څه جوړ شو پولیمیر دوی نه څه جوړ شو پولیمیر جوړ شو پولیمیرایش په عضوي محلل کې په عضوي فاز کې دې څه جوړ شو پولیمیر جوړ شو اوس دغه چې د موږ سره چې سی ارګینک سی او ډیوارډ بای سی ډبلیو واټر دا موږ سره څه نه کوي اوس موږ ګوره که اوبلن فاز کې د موادو غلظت نیم کیږي 50% کمیږي نو په عضوي فاز کې به 50% کمیږي مخکې موږ دا ویلي وو که عضوي فاز کې اوبلن فاز کې څومره کمیږي په عضوي فاز کې به هغومره کمیږي خو په دې صورت کې چې پولیمرایزیشن وشو نو که په اوبلن فاز کې په اوبو فاز کې واټر فاز کې اوبو فاز کې که موږ مثلا د موادو غلظت کمیږي یو پر دوه صحیح ده د موادو غلظت کمیږي یو پر دوه نو په عضوي فاز کې به څلور ځلې ډېر کمیږي څلور چنده نو کله چې پولیمرایز شي صحیح ده نو پولیمرایزیشن سره به چې دا بار بار اکسټراکشن موږ کوو بار بار عضوي محلل موږ یوځای کوو نو دې مؤثریت به هم کمی او مکمل اکسټراکشن چې دی لاسته راوړل دا به ډېر زیات ستونزمن وي صحیح ده او په دې حالت کې مکمل اکسټراکشن مهم هم دی ځکه چې دلته اکسټراکشن چې شپورې اکسٹرکشن درجه چې دا دغه عزت پورې اړه لري او دغه اکسٹرکشن درجه باید موږ سره د معلوم د پاره یعنی سټینډرډ سالوشن د پاره او ان نون سالوشن د پاره باید یو شان وي صحیح ده ځکه شرط دا دی موږ سره چې موږ سره باید مالیکولي کتله د دواړو کې موږ سره شي موږ سره سیم دې وخت کې اکسٹرکشن چې دی یعنی عضوي محلل سره بار بار اکسٹرکشن دا موږ سره راسته راوړل ستونزمن هم دي صحیح ده او په دې حالت کې موږ سره مکمل اکسٹرکشن مهم هم دی ځکه چې دلته اکسٹرکشن د اکسٹرکشن درجه موږ ویل چې اکسٹرکشن درجه باید که موږ مکمل اکسٹرکشن نشو کولی باید اکسٹرکشن درجه هم د معیاري محلول لپاره او ان سټینډرډ سالوشن لپاره او هم د غیر معیاري محلول لپاره نامعلوم محلول لپاره باید موږ سره شي یو شان نو دا زموږ اکسٹرکشن میتھډ وو چې اکسٹرکشن میتھډ باندې موږ کولی شو چې موږ مواد شیکو موږ مواد جلا کړو نای کی منګه سو کړل چې منګه مونږ چې کوم بلن محلول دی هغه سره مونږ سه یو ځای کوم بوزي محلل یو ځای کو
بیا کمپلیکسنگ ایجنٹ واچو ما سره مواد چې دی دو بلن محلول څخه کمپلیکسنگ ایجنٹ تبزی کمپلیکس ایجنٹ با من سره زی اوزی محلل تا اوزی محلل بز بدلو ما بیا بیا راځي بیا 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 او زب اوزی محلل طبقه چې عادت لري کوما بیا و دو بو اوبلن محلول ما سره مواد راځي اوزی محلل خواته او دې طریقه باندې ز خپل ریجنٹ چې دی هغه بز د موادو څخه زت شي کوما ز جلا کوم.